شروع کوم په نامه د خدای چې ډېر بخونکی او مهربانه دی. مینوالو د روژې مبارکي دویمه اشره شروع کیدونکې ده. دلته کې د ګرانۍ هغه لیر چې دی هغه خور شوی دی، که تحصیل بړخیله ده او که تحصیل درگئی ده، خو د مهنګاۍ کم جین چې دی هغه شانته کې بې قابو دی او د بوتل نه راوتی دی. مینوالو دلته کې ډېره زیاته ګراني ده او کم چې روژهدار دي، کم ځایي خلک دي، هغوی هغه خریدارۍ نه بالکل محرومه دي. هغوی په وس کې نه ده هغه خریداري، ځکه چې د 10 روپو سیټ چې نور کله به په 10 روپۍ خرڅېدو، دا ځل هغه په 100 روپۍ خرڅېږي. کم غریب ولس دي هغه ډېر زیات متاثره شوي دي. مینوالو د پروګرام په دې برخه کې مونږ په تحصیل درگئی کې موجود یو. دلته به د ځایي خلکو سره خبرې اترې کوو چې هغوی ته کم نمونه ستونزې رامخېده شوي دي. د هغې سره سره به په حقوق الله او په حقوق العباد باندې هم خبرې کوو او کم دلته پوهان دي، عالمان دي، د هغوی ګټورې خبرې به تاسو ته وړاندې کوو. مینوالو پروګرام مخ په وړاندې بیایو، مونږ سره اوسئ. جی مینوالو تحصیل درگئی کې موجود یو. دلته کې د مهنګاۍ هغه لیر چې دی هغه بې قابو شوی دی. دلته چې کم خریدار راځي هغوی وایي چې کم دلته سودا ده هغه یو په 100 شوي ده، ځکه چې د 10 روپو څیز په 100 روپۍ میلاویږي. او په تېر وختونو کې دومره مهنګايي نه وه، کم مهنګايي چې په موجوده وخت کې راغلې ده. دلته خلک راځي د ریټ تپوس کوي او دلته کې صرف او صرف یو قسم هغه کم سامان چې پراته دي په دکانونو کې یا په ریړو باندې پراته دي هغه صرف اینی او واپس ځي، ځکه چې د دې خلکو هغه همت نشته دی د اخیستو. دا خلک ډېر زیات پریشانه دي، ډېر زیات متاثره دي. دلته کې زموږ سره یو مشر ولاړ دی، د هغه سره به خبرې اترې کوو چې هغوی د مهنګاۍ نه څومره متاثره دي. جی بسم الله الرحمن الرحیم. بھائی دلته کې دا وي چې ما له 450 روپۍ قیمه راکړه که نه، دال دی دې انتظامیه ته خواست کوو چې بھائی راشي دې دا ریټونه ورکړي او چې روژه راځي دلته مهنګايي راځي. په روژې نه مخکې یو ریټي، د روژې چې شروع شي په بل ریټي. دا راته ووایي چې ګراني د عام ولس د طرفه ده، کم چې دلته لوکل خلک دي او که د حکومت د طرفه ده؟ یاره دا خو په کار دی چې دا منډی ریټ وګوري دوی. په منډی کې یو ریټ او دلته کې بل ریټي، د خپلې مرضۍ ریټونه ورکوي. د ټماټرو په خپل ریټ په کار دا چې دوی یو شی راوړي هغه وزن کړي، په هغې پورې 15 روپۍ کیلو پې وتړي، هغه به سړی ورکوي. یا که دا نه موږ له دې یو دکان جوړ کړي چې هغې کې بس د هغې نه به خلک سودا وړي او دا ریړو میړو د دوی دا کاته به ختمه شي. دا راته وایي چې دلته کې حکومتي نرخنامې نه دي لګېدلې چې په هغې عمل کړي؟ په دې څوک عمل نه کوي که نه. زه اوس د نرخنامه رالمه د دې غوښې والا، تاسو ورشه د غوښې په یو ریټ ته وایي دا د اډوکې را باندې خرڅي، دا د قیمې دپاره ټول وازګي دی. دې ته وګوره. جی داسې کار دی. زموږ په کلي کې قصابیان دي، هغوی چې کوم دی 500 روپۍ کیلو خرڅوي او دلته چې کوم دی په 400 خرڅوي، هغوی په 450 خرڅوي. دکانداران دي هغوی چې 10 شی په 150 روپۍ خرڅوي، هغه به څوک والي؟ مونږ غریبانان خلک یو، زموږ دونه وس نه کېږي. مونږ څه شی ځان سره ماښام وړی نه شو، دونه پریشاني او دونه مصیبت دی مونږ ته. دا راته ووایي چې دا مهنګايي دا د حکومت لخوا ده او که نه دلته کې لوکل خلکو جوړه کړې ده؟ نو کلم جوړه کړې ده حکومت د طرف هم ده. څنګه حکومتي کم خلک چې دي یا کم افسران دي هغوی راوځي نه چیکنګ دپاره؟ مونږ خو څه څوک ونه دي چې چیکنګ وکړو. یاره دا سودا چې کوم دی په دې ریټ خرڅوي یا په دې ریټ خرڅوي، پاکه یو ریټ خرڅېږي. او روژه چې راشي د روژې نه خو بیا ښه تېز شي، مسلمانان خو بیا ښه تېزېږي. او جی دلته کې زموږ سره یو بل ورور ولاړ دی، د هغه سره به خبرې اترې کوو چې دا مهنګايي خود ساخته جوړه شوې ده دلته او که د حکومت لخوا ده. کله چې حکومت په قوم باندې ټیکس ولګوي، دا ټیکس لازمي خبره ده. تیل ګران شو، هر یو شی ګران شو، ډالر کم ځای ته ورسېده. د دې حکومت د غلطو پالیسو د وجې نه نن غریب ټماټر نشي اخیستی. بس دا د حکومت اصل که مخ تېر شوی ګورنمنټ هم 4 کاله شوي، روپۍ شی نه دی ګران شوی. دا ټول خلک ګواه دي. نن تاسو وګورئ د غریب ځان له د 2 نوڼی رزق هم نشي کتلی. دا راته وایي چې په مختلفو علاقو کې سسته بازارونه لګېدلي، نو آیا دلته کې شته دي؟ سسته بازار نه دی لګېدلی، خو د دکاندارانو دا ګیلي دي چې یو شی موږ ته ګران میلاویږي، موږ یې څنګه کوم ته ارزان ورکړو. انتظامیه راځي دي بوتله جرمانه کړه، نرخنامې لګېدلي دي، خو یو شی په 118 پرېوتی دی، په نرخنامه کې په 110 څنګه خرڅ کړي؟ په دې وجه لکه د حکومت ته پکار دی چې دې شي باندې پوری غور وکړي، دا غزي نه ټیکسونه کم کړي، د خلکو ته ریلیف ورکړي. نو له بدل ته دکاندار ریلیف ورکړي چې دکاندار ته شي ګران میلو شي څنګه کوم ترزان ورکړي. څنګه دا مبارک میاشت روزه ماتي چې خلک سوړي، نو آیا هغوی دا سودا کولی شي؟
نه چې دا چرېم نشي کولی. تاسو لږ ساعت بعد دارالجماعتې سوداګانې شروع شي هغه سړی اخیستی شي چې موټر نه راکوشي هغه هم ډېر په مشکله. کوم چې غریب سړی دیاړي ولي هغه ته شنه دڼې اخیستي او څو دانې ټماټر دی نه علاوه هېڅ صورت نشي کولی. یاره خریداري خو څوک نشي کولی یاره مهنګايي خو ډېره زیاته ده. بینډۍ په 80 روپۍ کیلو خرڅېږي، ټماټر چې کوم دی نن په 50 روپۍ کیلو خرڅ شوي دي. یو سړی خو چې کم دی نو خو لکه مهنګايي خو ډېره زیاته ده دې حکومتو. دا مهنګايي حکومت جوړه کړې ده او که د لوکل تاجرانو جوړه کړې؟ دا خو ډیزل چې ګران شي که نه نو ډیزلو سره چې کم دی نو لکه 125 روپۍ لیټر ډیزل دي او د هغې سره کرایانې بړاو شي نو دا خو چې کم دی نو لکه عام یو سړی خو چې کم دی خو دې ته سوچ نه کوي بس مهنګايي ده، خو اصل مهنګايي چې جوړه شوې ده ډیزل د لاسه جوړه شوې ده او کرایانې سیوا دي. تا واورېدله جی بابا جی تاسو مونږ ته دا ووایئ چې څنګه ګراني ده او ارزاني ده او تاسو مطمئن یې که نه؟ نو موږ خدا وایي چې زه په سن 65 په لړۍ کې شامل وم، په سن 71 کې شامل وم. خو د ایوب خان په دور کې چې کومه باچایي وه نو داسې باچایي زموږ په دور کې رانله چې کوم یو خېږي نو ټکه نن وایي اسمان راټینګوو به خو راکوز یې نه که. خو موږ وایو چې مهنګايي داسې سوال به کوو خو کېږي نه. خو زموږ دا مطالبه ده چې موږ خو مسلمانان یو او که سل سنه ارزاني وشي نو موږ غریبانانو به هم پکې خپل وخت پاس کېږي او دواګانې به هم کوو. نر خو د خدای له طرفه راځي و انه علیم بذات الصدور دی نو دا خو د هغه نه راځي. خو موږ هم دا سوال کوو چې ارزاني دې وشي. اسی بابا جي دا راته ووایه چې د حکومت ذمهواري نه جوړېږي چې هغوی پروژې کې ارزاني راولي؟ نو ولې نه جوړېږي؟ خو چې کولی شي خو چې نه کوي نو چا ته به وجاړو؟ هغه خو کولی شي په دې روژه کې خو چې ارزاني وایي نو بیا چې څنګه وایي هغه شان به وایي. او نو موږ خو همدغه وایي او که نه جي دا خبره ده که نه. نو موږ دا سوال کوو چې هر که په دې روژه کې سره سن ارزاني وشي نو دا به ډېره ښایي او دا که حکومت یې کولی شي نو موږ څوک یې نه شي کولی. الله کوي خو باچا یې کوي. دلته زموږ سره یو بل ورو ولاړ دی د هغوی سره به خبرې اترې کوو چې دا ولس څومره متاثره دی. آیا دوی د روژې هغه خریداري یا د افطاري خریداري کولی شو که نه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. یاره چې یو کار داسې دی په نورو حکومتونو کې خو دونه ګراني نه ده راغلې. موږ په خپلې پي ټي آی له ووټ ورکوي منډې تللې یم پکې اوس خفه یو چې دونه ګراني خلک راولي. مړه دا کمه ته روان دي بجلي بل ته وګوره چې 200 یونټه دې خرڅ کړي 2.5 روپۍ بل راځي. دونه پکې ټیکس راغلي په نورو حکومتونو کې خو دا خو امینې دي راغلي. د ګیس بلونه په خلکو باندې په 300 راتلوس په خلکو باندې 2000 او 3000 راځي او د حکومت خزانه ډکه نه شوه خلک یې تباه برباد کړو. نو ګراني ډېره شوله تباهي جوړه نه ده په دې ملک کې. هر سړی فریاد کوي ګراني ده او ګراني ده. غوړو ټیم قیمت ته ورسېدو، د بجلۍ بل قیمت ته ورسېدو، د ګیس بل قیمت ته ورسېدو، د نور خرچې قیمت ته ورسېدو. خلک به څه کوي؟ دا په دې ملک خو ژوند تېرول ډېر ګران شوي دي. څه به کېږي؟ نه بس دغه بال کېږي دغه کرمران دي ښه پوهېږي چې وروره په دې ملک باندې په یو کس باندې نه یې بس اوس په هډوکو باندې شروع شول. نو بس دغه کار دی غوښه خو ختمه شوه په بدن کې اوس به تش هډوکي خوري. نو څه غوښتنه کوئ؟ نه بس دغه غوښتنه کوو چې بس په دې ملک ډېره ګراني جوړه ده. بس دغه هر سړی د ګرانۍ چغې وي چې ګراني ده او ګراني ده. ارزاني خو یو سړی په هر یو حکومت راځي چې پکې خوشحالي نه دي لري خو چې راځي چې بې خزانه تشه ده چې راځي چې بې خزانه تشه ده. 2 کاله صبر کو میاشت صبر کو خزانه تشه شوه. دا خزانه به کله ډکېږي؟ مونږ په خپله د ریړو کار کوو دلته په دې درګۍ بازار کې. خو چې مونږ ته کله د منډۍ نه کله یو شی ارزان نشي مونږ یې دلته ارزان خرڅ کړو. غریب سړي له چانس ورکړو. خو چې کله هلته ګران نو مونږ یې دلته به خامخا ګران خرڅوو. ولې زمونږ نن سبا تروړه اوس هم دغه 500 روپۍ ده. غوړي هغه د 320 روپۍ لوټه ده. ولې زمونږ په ملک کې څه نشته؟ دا ولې دا د نن سبا مونږ د ریړو کار کوو. مونږ په دغه نه چې خټکۍ راوړو چې هلته به 2.5 روپۍ دړۍ والي دلته مونږ دلته به 300 خرڅوو. غریب سړی نه شي وړی. هغه یو خټکی والي یا 2 خټکي والي. حد زور د هغه دړۍ خټکی داسې څوک نه شي وړی. د موټر نه چې څوک راکوشي هغه به دړۍ خټکی دي. نور داسې غریب سړی نه شي اخیستی. غوښه هم په 400 روپۍ کیلو ده نن سبا چې هډوکي والا پسته هم نه پسته په 450 روپۍ ده. نن ډېره زیاته ګرانټي ده په بس کې نه شي بدلی کومه کړی ده ګرانټي ده کمی وځي کړی هغه کې ناکامیاب دي. پرونه دا کړي کم بس کړي هغه په ټول عوام دې دغه نامنظور دی هغه دا دوه مې په خودکشي کومه هغه نه دی اواز اورېدو خو خپل خپل کو نو ډېر ځای ګرانټي ده او خلک ډېر تک شوی دي. خلک په خپل بچو وږي خوري خپل بچي په لار کې بیا خوري. دا راته وایي چې غریب خلک ډېر دي او که مالدار ډېر؟ غریبان
ډېر ځکه چې هغه نشي برداشت کولی او دا خو بیا څه کولی شي نو ډېر زیاته ګرمي ده او په دې کې دا نشي برداشت کولی. دا راته ووایه چې څوک روژه ماتي له فروټ وړی شي نو هغه هم ډوډۍ داسې وي چې هغه د خدای یو پس لري وي خو ډېر نشي وړلی ولې چې هغه نشي وړلی نو بس ډېر زیاته ګرمي ده په دې حکومت کړې ده. د انتظامیه طرفه خو دغه مسله نشته. انتظامیه خو روزي د غوښې هم چیکینګ کوي د سبزي هم چیکینګ کوي ښه برابر چیکینګ کوي. زموږ صرف قایم وخت چې کوم حکمران دي د هغې د وجې نه شیوران دي. تېر حکومت هم 15 کاله تېر کړه ښه په سور ښه د پېټرول په کم ځای کې کم ځای ته راغله او دغه شان نور چې کوم حالات سټارټ سکین چې کم ځای ته رسېدلی هغه کم ځای ته راغی او دغه پوزیشن زموږ د حکومت ته طرف نه شیوران دي. نور خو انتظامیه زموږ انتظامیه چې کوم د کو اے سی دی کو ډبل اے سی دی هغه روزي ښه چیکینګ کوي خپل ښه ریټ او ښه برابر. زموږ صرف د حکومت نه شیوران دی. زموږ حکومت نه چې کوم دی نو لوبه خرابه شوې ده. تېر کال خټکي چې کوم دی په 250 روپۍ دړې او سږ کال چې کوم دی په 400 روپۍ دړې دي. هندوانه تېر کال موږ خرڅولې په 25 روپۍ کیلو سږ کال چې کوم دی په 40 روپۍ کیلو ده 50-40 روپۍ کیلو ده. نو دا خو زموږ سیستم خو داسې چې دا غریبۍ سیستم دی د غریبانو سره دی. په د غریبانو هم چې کوم دی نو هغه دغه وته رسخان سړی راځي هغه سودا کوي شي غریب نشي کوي سودا. دلته یو بل ولاړ دی دغه نه پوښتنه کوو چې څنګه د روژې هغه سوداګانې تاسو اخیستی شئ؟ نه جي سوداګانې موږ نشو اخیستی. عمران خان صاحب ویل زه تبدیلي راولم هغه تباهي راوسته تبدیلي نه تباهي راوسته. هر څه خټاکی ګران دی غوښه ګرانه ده غریب سړی خو هېڅ هم نشي کولی. دلته براشي چې ورته ووایه خټاکی دړۍ پاسولی وایي زه نیم کیلو راوتله نیم کیلو له چا څه کاڼه نه نو هغه به کانډه کته بره کېږي هغه به تللی کېږي نه هر څه بالکل. زه ته دغه راولم تبدیلي راولم او هر سهار ځانه وم دغه کوم او هغه کوم او دغه کوم هغې ویل زه غریب او خان یو ځای کوم غریبي تاباک او خان غریبۍ له راوست. دلته یو بل ولاړ دی دغه نه پوښتنه کوو چې د مهنګايي څومره ده او څنګه د روژې خریداري عام خلک کولی شي که نه؟ جی ډېره مهرباني ستاسو د ټیم راتلو درګۍ ته. مهنګايي ډېره زیاته ده جي تاسو کتلی شئ چې څه د اخیستو د غریب د اخیستو نه دي جي. مونږ د محمود خان ته جي ریکویسټ کوو عمران خان ته ریکویسټ کوو چې پلیز د سبزۍ او د فروټ نه علاوه په تاسو جي وکړئ دا دوی څومره ګرانه نوره څه څومره ګرانه پلیز تاسو د غریب عوام جي ولس خیال وساتئ. تاسو جي په تبدیلۍ په دغه باندې وټ اخیستی کم ده تبدیلي کم ده تبدیلي شته دی تبدیلي سره شته دی نه نو زمونږ ریکویسټ دی جي عمران خان ته جي تبدیلي راولي. تیل را پسې ګران کړل مطلب دا دی چې نو مونږ خو ګاډو والا یو ټیکسي کوو څوک راله خواله نه راځي په 110 روپۍ لیټر پیټرول شو داسې مطلب دا دی ډیزلو ته پسې وګوره هغه شانتې پسې دا نور سیستم دغه شان روان دی وړو غوړو ته وګوره مطلب دی په 850 روپۍ تروړه شوه دا زموږ د اخیستو دي مونږ په 200-300 روپۍ یا په 500 روپۍ د ورځې دیاړي کوو او په 700-900 روپۍ د وړو تروړه شوه داسې پسې غوړو ته ګوره داسې دال چینو ته ګوره دا غریب سړي چې کم د روزانه د ورځې استعمال دی هغه شی مخفه تبدیلي دې طرف ته راغله چې بس ساګانې رانه وباسي. جی مینوالو دلته کې به مونږ د یو بل رور سره خبرې اترې کوو چې د روژې مبارکه میاشت کې مونږ له کم عمل کول پکار دي چې په هغې باندې مونږ الله طرف ته نږدې شو الله زموږ نه راضي شي. د روژې میاشت ته مونږ له دا پکار دی چې وروره که زه یم که ګاډی والا دی که دوکاندار دی که ریړۍ والا دی کار یو دی یو سیس د منډیا نه راوړو نو پکار ده په مناسب مزدورۍ په مناسب جایز منافع دی خرڅ کړي ګران دی نه خرڅوي. زمونږ د ټولو نه غټه المیه دا ده چې مونږ سیز راوړو په 20 روپۍ نو خرڅوي کوشش دا کوو روژه ده هر سړی دا بس اخلي راشه په سر یې خرڅوه نو پکار دا ده چې هر یو دا پکار دی چې جایز مزدوري کوي ټول خواران دي غریبانان چې هر سړی ځان له ماښام د روژه ماتي له خوراک ویسي. په دې میاشت کې چې مونږ څونه عبادت کولی شو چې وکړو چې هغه غصه زموږ نه ختمېږي بس دا پیغام دی عوامو ته چې عبادت پکې ښه وکړئ او غصو نه پکې ځان وساتو. داسې یو ځان یو د خلکو یو کار کتلی وروره پلانکي څه خبرو کې एकदम نیغ شي یو بل سره نیغې کې څه له استغفر الله ووایه توبه وباسه لاړ شه جومات ته 2 رکعته نفل وکړه 2 پېره آیت الکرسي ووایه ستا غوسه به ختمه شي. دوی پکې څه کوي پلانې دا چلو که پلانې په نسوارو د سګرټ او دې شیزونو سره غوسې نه خرېږي لاړ شه جومات ته چې کس ته غوسه وکړي ته یې معاف کړه الله تعالی د اجر درکوي د الله. خلک ضرب څه کوي روژه مې ده روژه چاته څه نه وایي روژه چاته څه وایي دا خو یو اعظم عظیمه میاشت ده یو عظیمه میاشت ده دې کې الله تعالی مونږ له د عبادت کولو موقع راکوي په لاس باندې
ټولو له دا پکار دي چې پهله خو د مهنګایي خبره چې مهنګایي په څه وجه ده مونږ ته هم پته تاسو هم پته ده او د ټول نه زیاته غټه خبره دا ده چې د صبر میاشت ده او د لوټ مار میاشت دې ته ویل کېږي هم په دې خبره نه چې مونږ د خلکو سوټونه مات کړو صرف په دې خبره باندې چې مونږ د خلکو سره ښه وکړو او د نیکي وکړو نو بهتره خبره هم دا ده چې مونږ د صبر نه کار واخلو په عام روټین کې په عام چارپیچل کې مو روزه چې دا د صبر میاشت ده نو مونږ له پکار دي چې جنګ جګړو نه ځان پکې وساتو او خپل عبادت پکې وکړو او کم چې لکه غریبانان خلک دي نو شتمنو خلکو له دا پکار دي چې د هغوی سره کومک وکړي بس جی مینوالو د روژې مبارکه میاشت ده دلته کې په نیرونو دپه 144 لګېدلې ده په هر قسمه لامبلو باندې پابندي ده د درګۍ خلک چې دي د چینې ته راځي او کم د ګرمۍ او د کم د روژې غرمه چې ده دلته کې تېروي دلته کې یو ښکلی موسم دی یو ښه ماحول دی لوی واړه ورته په ګڼ شمېر کې راځي او دلته کې هغه خوندونه د دې ځای نه اخلي د هغې سره سره کومه چې دلته کې خلکو روژه نیولې ده نو هغه روژه په ډېر ښه ماحول کې تیریږي دلته به مونږ د راغلي خلکو سره خبرې اترې کوو چې هغوی د دې د موسم ته څنګه ګوري او د روژې د میاشت کې هغوی کم نمونه عبادتونه کوي او کم نمونه عبادتونه هغوی خوښوي زموږ په دې موسم ډېر ښکلی په دې ځای کې تېرېږي او دلته چې کوم دی نو خلک راځي د لامبل لپاره خو چونکې د موسم ښه والی دی نو لامبل نشته نو بس صرف هغه وخت تېرول دي او روژه ډېره ښکلې په ښه طریقې سره روانه ده مونږ به عبادتونه خو ښه ښکلې ختمونه هم شروع دي انشاءالله بېګا زموږ آخري ختم دی د جومات کې د قرآن شریف او منځونه اودسونه خو د روژې میاشت ته داسې هم خلک کوي او چې په دې کې هم نه کوي نو ډېر زیاتې به کوي ولې چې د ګرمي هم داسې نه دی چې سړی پرې تنګ شي نو ډېر زیاته خوندوره میاشت ده او ډېر زیات خوند ترې واخیستو څه مونږ له کول پکار دي چې الله پاک زموږ نه رضا شي او څه کوو مونږ له دا پکار دي چې یاره مونږ مطلب دا دی ښه مونځ اودس وکړو ښه کارونه وکړو چې الله پاک دې نه رضا شي ځکه چې دا خلک وایي زموږ دا سیزن را روان دی او په دې سیزن کې به ګټه وکړو نو دا هم زموږ یو سیزن دی مطلب دا دی چې په دې کې داسې کارونه وکړو چې الله پرې زموږ نه ډېر زیات خوشحاله شي او پکې یو ګټه وکړو ځان د اخر دپاره ډېره شکریه مونځ اودس پکار دی تراویح پکار دي ختمونه پکار دي یلې دی او بل دا زموږ علاقه خو داسې ده لکه ماشاءالله میلمانه رنګارنګ خلک راځي ښه ښکلې علاقه ده د رمضان میاشت ښه ښکلې د دنیا میلمانه راځي ډېره مزه کوي ګیر چاپېره اوبه دي لمبې مزه ده دا راته وایي زموږ په دې چاپېرچل کې خواوشا کې غریبانان خلک هم ډېر وي نو څنګه موږ ته خپل مذهب څه وایي چې یاره د خلکو سره مرسته کول پکار او جي ولې نه پکار لکه مطلب دا دی اوس زما وس کېږي زه بازار نه ځان له هندوانه راولم وغیره نور سره راولم نو داسې چې ما وس کېږي مطلب دی چې زما سره خواوشا ګاونډیان دي دا وی څه وکړو څه ولې راوړو نو مطلب دا دی چې دا وی روژه بند دغه شي د روژې بختوره میاشت جي په دې کې مونځونه اودسونه پکار دي په دې کې نیک اعمال پکار دي دا دنیا خو پاتې ده زموږ نه ډېرې خطایا ډېرې غلطۍ شوي دي د هغې بخښنه غوښتل پکار دي په دې کې بل د یو غریب سړي سره یو سړی ځان له کور ته څه راوړي پکار دي هر سړي له چې هغه د خپل یو ګاونډي سوچ وکړي چې یاره ده څنګه څه کېږي څه وسې شته څه نشته دې کې داسې خلک دي دیاړي مار دي لکه د هغوی روزګار په دې کې نه نو هر سړي دا پکار دی چې د هغه سره مدد وکړي یتیمانان دي پکې د اختر دپاره د جامو پیزار ولا یو سړی غم وکړي که نه نو هر مسلمان له دا پکار دی چې یاره هغه یو نیک اعمال وکړي په دې کې دا د بخښنې میاشت ده دا ګټه نه ده چې یاره یو سړی و چې زه یې پکې مزدوري وکړم ګټه د دې دا ده چې په دې کې سړی نیک اعمال وکړي خپل ګاونډیانو سره ښه کول پکار دي او نیک اعمال پکار دي خپل ګاونډیانو سره اخلاق برابرول پکار دي او خپل ګاونډي خفه کول نه دي پکار دا زبرګه میاشت او د ګاونډي ډېر سوا حق دی جی مینوالو دا زموږ د نن ورځې پروګرام ډسټرکټ ډایري چې تاسو وکتو امید لرو چې ستاسو به خوښ شوي وي مینوالو په نننۍ ډسټرکټ ډایري کې مونږ دلته کې په مهنګاۍ باندې دلته کې کم حقوق الله حقوق العباد باندې او د روژې په کومه مقدس میاشت په هغې په اړه باندې مونږ د ځایي خلکو سره خبرې اترې وکړې امید لرو چې دا پروګرام به ستاسو خوښ شوي د بل پروګرام پورې د ستاسو نه غواړم اجازت په دعاګانو کې مې یاد ساتئ د الله په امان